بسم الله الرحمن الرحیم. څو شیونه په اوسني وضعیت کې د اندېښنې وړ دي. لومړی داسې په اوسني روان کړکېچ باندې د حکومت د لوړ رتبه چارواکو خاموشي او په ټوله کې د حکومت خاموشي یعنی د طالبانو خاموشي دا واقعا د اندېښنې وړ هم ده او داسې ګنګوسې هم را پیدا کړي دي چې رنګارنګ دي او هر څوک ډول ډول تفسیر کوي. تر دې مهمه خبره بله دا ده چې په پکتیکا کې چې کومه مسله رامنځته شوې ده او پاکستاني استخباراتي میډیا ورباندې لګیا ده کارونه کوي، خو افغانستان میډیا ورباندې خاموشه ده، حتی افغان دولت ورباندې خاموشه ده اوسنی. دا تر هغې مهمه مسله ده. او تر دې بله مهمه مسله دا ده چې په کونړ کې په نورستان کې چې خلک خپل کورونه پرېږدي او د پاکستان د پوځ د توغندیزو بریدونو راکټیزو بریدونو بیا هم بمباریو له امله نورو کلو ته ورځي. نو دې کې موږ څو نوه تاوانونه کوو. البته موږ یې نه کوو یوازې ټول افغانستان به یې کوي او بالخصوص د طالبانو حکومت به یې کوي. که حکومت همدغه ډول پالیسي چې دا اوس یې روانه کړې ده چې په بریدونو باندې خاموشه دي، عکس العمل نسته، غچ نسته، غږ پورته کول نسته، یو مشر نه راځي چې مسؤلیت واخلي، یو مشر نه راځي چې خبرې وکړي، یو مشر نه راځي چې ولس ته ډاډ ورکړي، هر څه خاموشه دي، وایي چې دې کې نصرت دی. نو نصرت خو به داسې نه وي چې ته به ځان خاموشه نیسې او نصرت به خدایي پیدا کېږي. ته خو به ولس ته ډاډ ورکوې، ته خو به رعایت ته خبره کوې، ته خو به یو څه ورته وړاندې کوې چې هغوی وویني چې والا یو څوک څه چې زما تر شا ولاړ دی زما پوښتنه کوي. نو دغه ډول د اوسنۍ خاموشي دا د حکومت په زیان هم ده. د طالبانو حکومت که چیرې دوام وکړي، لرې نه ده چې کور داخل پاڅونونه شروع سي. دا که وړوکي که غټ یو دا څومره غټېږي دا بېله خبره وي. په ټوله کې د کونړ د خلکو بې ځایه کېدل دا د اندېښنې وړ ځکه دي چې هلته موږ لوی د کونړ سیند لرو، خدای مکه د لاسه یې ورکو. په پکتیکا کې چې کومه مسله د 32 کیلومتره سته ده، موږ په ده باندې پوهېږو چې هلته اوس هم د طالبانو حکومت ده او پوستې د دوی دي. اصلا هغوی دومره کار کړی چې لومړی دغه سیمه خپله نقشه کې راوستې ده. نو که تاسې خاموشه سئ، سبا یو وړوکی برید در باندې کوي، بس سیمه هم درنه نیسي، نقشه کې خو یاست هم کیسه به خلاص سي. او دلته به د خلکو ستاسو غبرګونونه نه وي، ځکه تاسو اوسه پورې دا دومره بي بي سي پې ریپورټونه وکړل، نورو خلکو وکړل، فقط همدومره خبره چې د افغانستان ټول سرحدات چې دي د طالبانو په واک کې دي. په ده باندې نه کېږي. لاړ دي سي هلته، چارواکي دې ولاړ سي، قمندانان دې ولاړ سي، خپل پوځیان ولېږئ، په سیمه باندې وګرځېږئ، ویډیوګانې وکړئ، ساحه ورته وښئ، دنیا ته وښیئ چې دا ده. له هغې وروسته چې مخابراتو وزارت کې څوک ناست دي او مسؤل خلک دي، هغوی ته وایي چې اوس ویکیپیډیا سره یا دنیا سره دا شریک کړئ، دا په نقشه کې هم بیرته د هغه ساحه په نقشه کې تاسو سرچ کوئ، دا د پاکستان په نوم باندې ده. نو ښه ده چې لومړی سر د مخنیوی وسي او دغه درې مسایل زما له نظره مهم دي. باید خاموشي ورباندې اختیار نه سي. هر څوک دې پرې وغږېږي، د افغانستان لپاره دې وغږېږي، د خپلې خاورې لپاره دې وغږېږي. د پاکستان استخباراتي رسنیو چې کوم ریپورټونه خپاره کړي دي چې د پکتیکا په کوکت سیمه کې دوی شاوخوا 32 کیلومتره د افغانستان خاوره تر خپل ولکې لاندې راوستې ده. په دغه باندې دا څومره په سوشل میډیا باندې هم خبرې زیاتې دي، پاکستاني میډیا باندې هم ځینې خبرې دي او حتی زموږ ډېری افغانان خو دا خبرې کوي چې انشاءالله لر و بر یو پاکستان جوړېږي. که نه هغوی پاکستان جوړولو ته دومره خوشحاله، دومره لیوالتیا هم لري، که نه چې حتی خپل افغانیت نه ورته ورتېږي. ښه د هغوی به خپل کار کوي، خو په لنډه توګه موږ به خپله خبره کوو. موږ به د دې دعوه کوو چې څنګه دغه څه چې رامنځته شوي دي باید حل لارې څه دي. په دې باندې جمیل باسط صاحب هم پوره ویډیو کړې ده. که تاسې ټیک ټاک ته ورتللی شئ، جمیل باسط صاحب ټیک ټاک ته فیسبوک ته ورسئ، هغه ډېره مکمله ویډیو کړې ده او پوره تشریح هم ورکړې ده. دې نه مهمه خبره دا ده چې هغه ځینې مشورې هم د طالبانو حکومت ته ورکړي دي چې څنګه کولی شي دغه سیمه بیرته د افغانستان په نوم کړي. اصل کې دغه سیمه پاکستان نیولې نه ده تر اوسه پورې. مهمه خبره پکې دا ده، خو دوی په نړیواله نقشه کې په ویکیپیډیا کې دغه سیمه د پاکستان په نوم باندې کړې ده. ښه څنګه د پاکستان په نوم باندې کړې ده؟ دوی پرله پسې دغه څو ورځې، دغه څو میاشتې، د 2-3 میاشتې پرله پسې په ده باندې کار کړی دی، ثبوتونه یې راټول کړي دي، مواد یې راټول کړي دي او ویکیپیډیا سره یې شریک کړي دي تر څو هغه قانع کړي چې دا سیمه د پاکستان ده او اوس د پاکستان تر ولکې لاندې ده. او حال دا چې تر اوسه پورې هلته د طالبانو ځواکونه موجود دي او هغوی فعالیت لري. زما هیله هم دا ده چې اوس د افغانستان کې د مخابراتو وزارت کارکوونکي چې کوم دي یا مربوطه کومه اداره چې کومه یوه ده یا مسؤل خلک چې دي چې په همدې برخه کې فعاله دي او د ټکنالوژۍ برخه کې فعاله دي یا مثلا مخابراتو کې کومه څانګه چې د دوی فعاله ده، نو هغوی ته اړتیا ده چې باید دغه باندې کار وکړي او بیرته ویکیپیډیا په دې قانع کړي چې دغه سیمه چې ده دا د افغانستان ده. تاسې که نقشې ته لاړ شئ، دغه سیمه هم د پاکستان طرف ته ښیي، هم یې تاسو افغانستان طرف ته ښیي. نو هیله مې همدا ده چې دلته باید مسؤل خلک ولاړ سي، هلته ویډیوګانې وکړي، مستندې ریپورټونه جوړ کړي. حتی د پاکستان دغه خلکو چې کوم فعالانو چې دا کار کړی دی
د بي بي سي د تېرې ورځې ریپورټ چې بي بي سي خپله د پاکستان له قوله ریپورټ لیکلی دی او دوی خپله تایید کړی هم نه دی، دا تصویرونه موږ تاییدولی هم نه ځو، هماغه ریپورټ هم د ثبوت په توګه ویکیپیډیا سره شریک کړی دی. نو هیله مې همداره چې مسؤل خلک دې ته پوره جدي توجه وکړي او تر څو لومړی وختونه دي، سرې وختونه دي، نو چې په نقشه کې هم ویکیپیډیا کې هم دغه سیمه چې ده بېرته د افغانستان په نوم سي او د افغانستان د خلکو د افغانستان د خاورې په نوم باندې ونومول سي.